اوس به موږ هم دوی ته توفي ورکو. اول خو مستر راحت الله څنګه شایسته تلاوت مشته کوي دغه د نوبهار او د اریانا تلویزیون څخه ستاسو توفي د زوی د بل تاسو راځي او بیا نو ضیا الحق چې دومره غټ زړی وکونه نه روزه ونې ول نه مخزا ضیا الحق سره به هم د اریانا ایرلاین د نوبهار چې کوم شرکت ته داغي توفي او ور سره به د اریانا تلویزیون توفي هم ور سره ځي او بیا له موږ سره ناستې وحید الله. وحید الله جان ما سره افتخار میکنم، آفرین، همیشه درسم بخونن مو تو روزی حلالم به فامیل خودت بر خود پیدا کنی. اغه توفی دم ولتا سره زی او د بیات فاونډیشن د خوانه بیات بنیاد بیات چې د اغه د خوانه د کور وړو غوړی شیان دا ټول چې داوم ل دې سره زی او تاسو فکر کوم. بله دوستانو موږم د سیلاب خیره بنسټ د خواڅه نغدی مرسته ور سره کو. سیلاب خیره بنسټ یو غیر انتفاعي بنسټ دی چې ټول کارکونکو رضاکاران دي او سر کال د بیوزلو بیواسه بیا کس او کندو یتیمانو سره مرسته کوي. موږ د نور هم وسه درکې دا مرسته د سیلاب خیره بنسټ د خواڅه در سره کړی ده. د حلال رزق روزي پیدا کول عینن عبادت دی، بیخي سي او دی عبادت کی ان شاء الله چې ورځ وټول هیوات سبب د خیر او مستر د خدمت او وسیږي کورنی هیوات او یوادوالو ته ویاړو وسیږي. او دا هم د اختر کالی دی از طرف شرکت تولیدی پوشاک استانبول میری اونجا هر رنگ هر کالا کی خوش کدی برات جور میکنه برای عید. اینا کالا عیدی تم مبارک اونو اونا که ما از طرف بنیادی خیره سیلاب هم رایت کمد او برای پامیلیت و این از خودت تبریک باشه برات. تبریک باشه، بخیر باشه، خدا همی دردار کم کنه. آمین. بس ساسو غنی درمان چی پیدا شی، ساسو غنی دی خدای نور هم پیدا که سیلاب سیب چیز منگه دی زپلی شوی ده هوادوالو پا زخمونو باندی مرهم کی دی خدای دی نور توفیق هم تاسو در کی.